الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، لديم مبارك ميشتي تشورو كيدو بموقباني يا بمناسبة سرى مسلمان نتا يوم مختصر نسيهت دكو ميشتي شروش وديتا درجب ميش ولكي او وما ميش تدا هجري تاريخ با حساب سرا دا وما ميش تا او درجب چي دن دا آغا سلور ميش تو كده كمي چي زد والا ميش تدي الاشهر الحرم سلور ميش تدي چي دي جا آغا زد والا ميش تدي اللو ليو خاص زد ور کرده وغا رجب او ذو القاعدة او ذو الحجة او محرم. الله سبحانه وتعالى بالقرآن كوي ان عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والارض منها اربعة حرم. دغ دولس ما يشتدي اللوي او بدي دولس وكذا سلور تشدين دا ازة والي فلا تظلموا فيهن انفسكم. دي اشهر الحرم تا حرم بديو لكي زكي بدي كي جنگ او قتال حرام ده الا دا چه دشمن شروعكي او دوم دا چه گناه خوب عام و مشتو كيم حرام ده خوب بدي كي اغا حرمت چه دن اغا خسخ شي زكا اللي بدوي لي فلا تظلموا فيه ان انفسكم نو بدي مشتو كي بخصوصا دا خبزان سر الظلم مكوي. او دا خبر رسول صلی الله علیه وسلم په حدیث کې کړی ده لکه په صحیح بخاری او صحیح مسلم کې دا حدیث ته د ابو بکر رضی الله عنه چې رسول صلی الله علیه وسلم وایي السنه 12 شهرا کال چې دی دولس میاشتې منها اربعه حرم په کې څلور چې دی هغه حرمت والا میاشتې دي عزت والا دي ثلاث متواليات درې پرله پسې دي ذو القاعده او ذو الحجه یا ذو الحجه او محرم ورجب ايو دغه رجب دا میاشته نو دې کې شک نشته چې دا اوچته میاشته عزت والا میاشته خو په دې کې به موږ د ځان نه عبادتونه نه کو او نه موږ ډېر د ځان نه د خپل طرف نه څه خصوصیت ورکولی شو. شریعت چې یو خبره موږ ته نه خوري قرآن او حدیث کې یو عبادت نه راغلی او موږ یې کوو نو هغې ته بدعت ویلی کېږي اگر که هغه موږ په ښه نیت باندې کوو بدعتي چې کله بدعت کوي نو هغه په ښه نیت کوي نو دې نیت ته به نه ګورو چې د ښه نیت ته سړی اوس نیت ښه او پنځه مونځونه لاره او شپږم مونځ هم کوي نو موږ خو به ورته داسې نه وایو چې نیت یې ښه دی. نو زه یو څو عبادتو ته به صرف اشاره وکړم چې دا بعض خلک یې کوي په دې میاشت کې او د هغې څه ثبوت نشته. د سلف صالحینو په وخت کې د صحابه او د تابعینو په وخت کې دا عبادتونه نه شوي بلکې دا وروسته دې ایجاد شوی دی. اولنی بدعت چې بدی مشکی کیږي هغه ته وی صلات الرغائب او د صلات الرغائب چې دنه د رسول صلی الله علیه وسلم نه ثابت او چې سم د دې مبارک ویل شي وی دي د باسری د مبارک روایت ذکر کوي د ټول موضوع او منګړت روایت دي نه بس خلک دي سوي چې یو روایت ذکر کوي منګړت چې رجب شهر الله رجب چې د لمیشته او شعبان چې رسول صلی الله علیه وسلم میشته او رمضان چې د ټول امت میشته او په دې کې چې دی څوک اولنۍ جمعرات چې کومه راځي د جمعې شپه یعنی دغه جمعرات باندې چې چا روژه ونیوه او بیا یې د ماسخوتن د مانځه نه بعد مونځ وکړو یعنی د جمعې په شپه باندې دولس رکاته مونځ وکړو او په هر رکات کې به سورة فاتحه وي او بیا به سورة القدر وي انا انزلناه فی ليلة القدر دا به درې پیرې وي او قل هو الله احد به چې دی دولس پیرې وي او هر دوه رکاته چې دی په هغې به سلام ګرځي. نو بیا چې کله د دې مانځه نه فارغ شي نو بیا په رسول صلی الله علیه وسلم باندې اویا پیرې درود ووایي او بیا به چې دی نه دعا وغواړي نو چې څه دعا غواړي هغه به دی هغه به الله سبحانه وتعالی قبلوي. دا یو منګړت روایت دی د دې عبادت اس اصل نشتی. امام طرطوشي رحمه الله دا خبره ذکر کړې ده وی اول پیر دا بدعت چې دی په بیت المقدس کې شی او په څلور سوه سلور سو و اته څلوېښت هجري کې چې دی دا بدعت جوړ شوی دی د دې نه مخکې چې دی نه دا عمل چې دی نه د رسول صلی الله علیه وسلم ثابت دی نه د صحابو نه نه د تابعینو نه یعنی لنډه دا چې سلف صالحین کې د دې عبادت څه د هغوی په وخت کې څه دلیل د دې نه میلاویږي. دویم چې یو بدعت کېږي په دې میاشت کې هغه صلات النصف من رجب
د دې رجب په پنځلسمه ورځ باندې خاص عبادت کیږي او په هغه کې د عباس خلک یو روایت ذکر کوي انس بن مالک رضی الله عنه د هغې نسبت کوي چې چا چې دی نه من صلى ليله النصف من رجب چا چې د رجب په دې پنځلسمه باندې مونځ وکړو څوارلس رکاته مونځ وکړو او په هر رکات کې به سورة الفاتحه وي او قل هو الله احد به چې دی نو یولس پیرې وي او قل اعوذ برب الناس به درې پیرې وي او کله چې دې مانځنه فارغه شي نو بیا به په رسول صلی الله علیه وسلم باندې لس پیرې درود وي او بیا به د الله تسبیح او تکبیر او حمد یعنی سبحان الله الحمد لله الله اکبر دا به چې نو دېرش پیرې وي نو الله سبحانه وتعالی به زر ملایک راولېږي د ده دپاره به چې دی نو نیکیان لیکي او په جنت کې به الله د ده دپاره چې دی ونې نهلې کړي دا ټول چې دی نو منګړت روایت دي او د دې خبرو اس اصل نشته نو دا عبادت دا خاص مونږ چې کوم په دې پنځلسم رجب باندې کیږي د دې هم اس اصل نشته دریم چې دی نو د معراج شپه ورته ویله کیږي د بدعتیان په دغه ورځ باندې خاص مونځونه او صدقې او خیراتونه کوي او دغه چې دی نو د ویشتمې دا شپه چې ده په رجب کې د ویشتمې شپه ویده د معراج شپه ده په دې شپه باندې چې دی نو رسول صلی الله علیه وسلم باندې دغه واقعه راغلې د اسراء او د معراج ده او صحیح خبره دا ده چې په دې میاشت کې د اسراء او معراج د واقعې راتلل په دې څه دلیل نشته نو څنګه بیا چې دی نو په دغه ورځ باندې اختر منوي او چې دی خاص عبادتونه کیږي او یا چې دی نو خیراتونه کیږي او مونځونه او روژې کیږي اول خدای ثابتول غواړي چې په دې میاشت کې دا واقعې راغلې ده او بیا په دې میاشت کې هم چې دی نو په دې ویشتمه شپه کې راغلې ده نو دې واقعي په دې میاشت کې د راتلو څه دلیل نشته څه ثبوت نشته سند نشته نو دا عبادت اوسره د کم ځای رالو بلفرض که دا واقعه په دې میاش کې راله ځه نو بیا هم دا عبادت ورسره موږ خاص نشو کولی چې په دغه شپه باندې به خاص مونځونه کوو او خاص روژې به نیسو او خاص چې دی خیراتونه به کوو ځکه د دې دپاره هم بیا دلیل پکار دی او بیا پکې له دې ته هم سوچ وکړئ چې دا په دې میاشت کې دا واقعه په صحیح سند سره ثابت هم نه ده څلورم یو بدعت پکې دا کیږي چې عباس خلک د رجب میاشت کې یعنی خاص روژې نیسي او دا یو عقیده جوړه شوې چې دې کې یو خاص فضیلت دی بلکه بعض جاهلان پکې دا وایي چې یو چینه ده چې هغې ته رجب ویل کیږي او دا غیده او بچی دین دا د واور نه زیات چې دین سپینې او د غبین نه زیات چې له خوګیری نو چا چې پر رجب کې روجي ونی نو دغه او بوب په لاس کې نو د دیم څه اصل نشته دی خبري که بدینی دي سو کوي چې لګه د فضیلت راغله ده د رجب پوری خاص کوي نو دا هم د ځان نه یو نوې عبادت کوي په انسان به دا ده چې دا باز عوام د عقیده ده چې په دې میاشت کې به عمرې له ځي او دې ته العمره الرجبیه ویل کیږي د رجب میاشتې خاص عمره ده او د دې په باره کې د رسول صلی الله علیه وسلم نه هېڅ فضیلت نه دی راغلی او نه رسول صلی الله علیه وسلم امت ته دا ښوولي دي چې په رجب کې چې دی نو خصوصي عمره کوئ هر یو سړی هسې عام عمرو له ځي کوي دي خو لکه په دې نیت چې دا د رجب میاشت نو ځکه زه عمرې له ځمه د دې لپاره یو دلیل پکار دی او دلیل په دې خبره باندې نشتې دغه شان چې دی نو بعض خلک په دې رجب په دې میاشت کې چې دی نو خاص یو ذبیحه کوي او څاروی لالی او دې ته چې دی نو عتیره ویل کیږي امام احمد بن حنبل رحم الله په خپل مسند کې دا حدیث اوري عبدالله بن عمر رضی الله عنهما چې رسول صلی الله علیه وسلم ویل عتیره حق دا عتیره چې دا ثابته ده نو رسول صلی الله علیه وسلم په اوله کې دا خبره کړې وه دا غینه بعد بیا دا عتیره چې دی نو منسوخه شوه په اوله کې رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره بیان کړې وه چې دا ملالول جایز دی بیا منسوخ شوه نو په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دا حدیث ته د ابو هريره رضی الله عنه چې رسول صلی الله علیه وسلم ویله فرع ولا عتیره دي چې د رسول صلی الله علیه وسلم چې د عتیره نه منع وکړه او دویمه دا چې د عتیره چې دا په جاهلیت کې به خلکو د څاروی لاله او د رجب د لاسه نو په اوله کې رسول صلی الله علیه وسلم چې اجازه ورکړه خو بیا د هغې نه منع کړه نو چې اوس هم څوک په دې باندې عمل کوي نه د تشبه په کې دی د جاهلیت والو سره رسول صلی الله علیه وسلم په حدیث کې متشبه بقوم فهو منهم نو صحیح خبره دا چې د عتیره چې کوم څاروی چې د رجب په میاشت کې خاصه لرل کیږي دا منسوخ شوی دی نو په دې میاشت کې خاص عبادتونه کول په دې هیڅ قسمه دلیل نشتی ها عام عبادتونه کې سړی کوي روجی نیسی تاجود کوي صدقې ورکوي خیراتونه کوي عام عبادتونه کوي چې د دې عبادتونه لکه څنګه چې په نور میاشت کې نه به کوي دي خو چې دې میاشت پوری خاص تړي چې نه دې خاص فضیلت ته او بیا خاص وخت په دې میاشت کې دغه لپاره بیا لازم چې دې یو دلیل خي او قران او حدیث کې او په
سلف په اثارو کې د سنی دي ثابت چې باغی کې د دې میشتې لپاره سره خاص عبادت ذکر شوی د دې میشتې د فضیلت ته چې دا په دغه سلور میشتو کې کوم چې حرمت ورلري کوم چې عزت ورلري نو په دې کې چې د قتل او قتال نه او د شند ګناهونو نه بالکل ځان لري ساتل پکار دي او الله سبحانه وتعالى دې موږ له توفیق راکړي په قران او حدیث باندې عمل کولو هذا الله تعالى اعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.